یو ښکلې جنۍ خپله کړمه خو یوه غلې جنۍ خپله کړمه ویم چې یو ښکلې جنۍ خپله کړمه خو یوه غلې جنۍ خپله کړمه د ادب ذوق ادب پالې نظر چې دا اغلې جنۍ خپله کړمه او زما د قام په درد چې نه دردېږي نو بیا زه ولې جنۍ خپله کړمه زما د قام په درد چې نه درد ګوره موږ په انتخاب کې هم د قام سوچ کوو زړګو سوچ کوئ خلک په مینه کې ړانده خو موږ ویو زما د قام په درد چې نه دردېږي نو بیا زه ولې جنۍ خپله کړمه او هغه خو لاړه اوس د بل نصیب شوه ښه نو زه تلې جنۍ خپله کړمه او یو څو شعرونه نور دي چې زه وایم چې د جبر د بلاغه خونه مات کم زه وایم چې د جبر د بلاغه خونه مات کم زه وایم چې د هرې نارواغه خونه مات کم او ته څه وایې چې زه به نو د حق خبرې نه کړم قسم مې دې په خدای وایم چې ستا هغه خونه مات کم او زه وایم چې د جبر د بلاغه خونه مات کم زه وایم چې د هرې نارواغه خونه مات کم او ته څه وایې چې زه به نو د حق خبرې نه کړم قسم مې دې په خدای وایم چې ستا هغه خونه مات کم او شاید جانه ما د تنگ نظرو کاروبار زده نه کو او تا د الفت د چم روزگار زده نه کو مفتی صاحب ما د تنگ نظرو کاروبار زده نه کو ما د تنگ نظرو کاروبار زده نه کو تا د الفت د چم روزگار زده نه کو او چڼې 18 سپارې یاد کړې ما تی 3.5 فوټه ستار زده نه کو ما د تنگ نظرو کاروبار زده نه کو تا د الفت د چم روزگار زده نه کو او چڼې 18 سپارې یاد کړې ما تی 3.5 فوټه ستار زده نه کو او بیا یو څو شعرونه دي چې شاید هارون جان لارې تا ته ډالۍ وي دا چې ملنګ ستا د کوڅې نه شومه بیا خو د هېڅ ښې او توښې نه شومه دا چې ملنګ ستا د کوڅې نه شومه بیا خو د هېڅ ښې او توښې نه شومه هغې زما نه پیغلتوب لوګی کو زه میراتمړی د هغې نه شومه هغې زما نه پیغلتوب لوګی کو زه میراتمړی د هغې نه شومه او ستا په پیرۍ باندې لعنت دی شیخه ستا موجودګۍ کې د سجدې نه شومه ستا په پیرۍ باندې لعنت دی شیخه ستا موجودګۍ کې د سجدې نه شومه او زه په تسبو څه په اوبو لاهو شوم د تنوع د تماشې نه شومه او که افغان غواړي نو لهجه پسته کا په بدماشۍ د امریکې نه شومه او یو څو شعرونه ترنم کې وایم بیا ټپوله راځم شعر دی شاید جانه دا په غور واورئ او د دلبر وهم غستی یما او د دلبر وهم غستی یما جی زورور وهم غستی یما تابانا نن میں په هیچا تسلی نه کیږي نن میں په هیچا تسلی نه کیږي نن څه کافر وهم غستی یما جی زورور وهم غستی یما باچا لاله شعر دی چې بیا پټ مخونه په خیبر کی ګرځي بیا پټ مخونه په خیبر کی ګرځي د پېښور وهم غستی یما جی زورور شعر دی شاید جانه چې د خپل افغان سره بجوړه شمه د خپل افغان سره بجوړه شمه خود افسر وهم غستی یما جی زورور وهم غستی یما او تاسو داسې ودو دی ما مخکې یو څو شعرونه لیکلي وو
چې روان چې تر څنګه ستړی ستړی جانانا ته څنګه د بابا د کاروان غړی جانانا او په سپینو خپو د سپین پانزیب شرنګا چې راویښ نه کړې خفه نشي خو ته لکه چې مړی جانانا او افغانه دا منم چې ته زما د زړه افسرې خو ته هم ګورې بې له ما نیمګړی جانانا